بسم الله الرحمن الرحیم. درازار آفیشل پښتو شاعرۍ د چینل ګرانو او قدرمنو ملګرو، د پښتو ادب مینو او پوهانو، زه فضل سبحان ستاسو په درانه حضور کې د مینې او احترام پیرزونې وړاندې کوم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. ګرانو ملګرو، د ژوند اسرار دومره ډیر دي چې د هغې تشریح په دې مختصر ژوند او د دې په ماهو سال کې نشي کېدی. البته د ژوند په هر حواله د حقیقت او فریب دوه رنګونه همیشه مخې ته راځي. حقیقت بظاهره او د وینا د حده پورې د هر چا خوښ دی، خو دا ممکنه نه ده چې منافقت ته حقیقت ووایي، ځکه چې حقیقت په ظاهره تاوان هم لري او کړاو هم. فریب وقتی فایده او مخامخ کامیابی راولي، او څوک چې هم د کړاو او تاوان نه یریږي هغه به فریب ته سر ټیټوي. د رښتیا او برندې سترګې خو هله ځلیږي کله چې د فریب کوزې سترګې بنده ته سپکې او بدې ښکاره شي، او د فریب هر ګټه ورته تاوان ښکاره شي. یو غزل ستاسو سره شریکوم چې د هغې په هر شعر کې د هیلو بانو د فریب نه په بل اړخ د ژوند د ترخو حقیقتونو سره مخامخ کېدو اعلان دی. که خپې تڼا کې د منزل طرف ته تللی نشم، که خپې تڼا کې د منزل طرف ته تللی نشم، په تندکونو به ورځم خو درېدلی نشم. او زما احساس را بیدار شوی دی ساقي خبر شه، زما احساس را بیدار شوی دی ساقي خبر شه، ستا د شرابو په یو جام نشه کېدلی نشم. او شمې دې مړې شي او تیرې دې په نصیب شي زما، شمې دې مړې شي او تیرې دې په نصیب شي زما، تیرو کې خوښ یم دا نازونه نور زغملی نشم. او زما غمخوارو احسانونه په ما نور مه کوئ، زما غمخوارو احسانونه په ما نور مه کوئ، نور د احسان دغه درانه بارونه وړلی نشم. ما نن د راج او انقلاب مفهوم صحیح زده کړو، ما نن د راج او انقلاب مفهوم صحیح زده کړو، نور د سماج په رواجونو غولېدلی نشم. او که ډوبېدلو له قسمت زه په دریاب لاهو کړم، که ډوبېدلو له قسمت زه په دریاب لاهو کړم، موجونه ډیر دي په ساحل کې ډوبېدلی نشم. او فضله کله خو خندا کوه په هیره سره، فضله کله خو خندا کوه په هیره سره، هر وخت د اوښکې په چشمانو کې لیدلی نشم. او که خپې تڼا کې د منزل طرف ته تللی نشم، په تندکونو به ورځم خو درېدلی نشم، په تندکونو به ورځم خو درېدلی نشم. ګرانو ملګرو، دا یو غزل چې د فکر په اعتبار اوس هم لکه زما د اولاد زما د زړه سره جوخت دی، خو د لیک په رنګ زما د شعر لیکلو دویم کوشش دی، یعنی زما دویم غزل. بے منزلہ مسافر یما روان یم روان، بے منزلہ مسافر یما روان یم روان، که دا لارې مې اوږدې شي د تقدیر به وي احسان. او یو منزل مې چېرته شته خو بې درکه بې درکه، یو منزل مې چېرته شته خو بې درکه بې درکه، نښانې چېرته نشته د لټون نه لرم توان. او زه د خپلې قافلې نه همیشه تلم مخکې مخکې، زه د خپلې قافلې نه همیشه تلم مخکې مخکې، بس یو خوب د بې خبرۍ کې پاتې شومه د کاروان. او دا د چا په انتظار یې ولې ګورې وروستو وروستو، دا د چا په انتظار یې ولې ګورې وروستو وروستو، د غرض شړو میرو کې خو مکین شته نه مکان. او زما زړه وایي نن داسې ای فضله پاسه پاسه، زما زړه وایي نن داسې ای فضله پاسه پاسه،
ډیره کمه فاصله ده د منزل او ستا ترمیان. بې منزله مسافر یم، روان یم روان. که دا لارې مې اوږدې شي، د تقدیر به وي احسان، د تقدیر به وي احسان.